هوتاك حفيظ خان انكي عبد الله نيازي ټول څه خمنه اي بچي شي یو پنشمنه دغه دانس اوكي یو دي دغه بچي لور شاور وخلا بل دي دغه بچي شل د په بچي او بلخ درته کی د په دوړب خو بچي جنفونه فوکه چوینه دي بچي وګرځي وینه دي بنده ده په یو په خبا به زور دوپ خو بنده څانو منه څانو منه داس یو بلخ ته کیږي وا موبایل لري د کیږي سمادو او په دوړب خو شل د په داسه جنپ وې رد درد کامل کلاسیک ها قسم په خو وینه دی باندې د ژوند د خشول شي پس احساس حد پر خاده جک شو بلخ درته کی دی او جک بلخ خدای سه خد جام بچا وسر ویم خدا چوکای نه ویم چوکای کی بو غور دې ته غرق ماشه تباہ او بربود بشه ما که خلک به ریکارد وکي پخیب دې موتی شي آغای دې او خد جک خد جک خد جک یو نه نه لکه خزه چې وایي ا لکه خر تیز جام وای لکه سړای داسې دوا دوا د دې درې درې و بلخ ته ما ونه کې ونه کې کوم بلخ ته بلخ نه خپل لري کوم دا درې درې افرین سان دا تر وې سالور ورته دا خو بیا په دوړ خو په بیا ورځي ازه ورزه مسان دا څه نشم پدې کې دا څه نه دا څه نه غادي وینه نه خورسې دا رغه چې وینه دا خ جامپ وای سم بلخ ته ما ورنه دي ګلک جامپ تیز وای ام افرین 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 ورته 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 افرین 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 یالا پنځه لاس پاتې ځه ای مودامه خام پنځه لاس پاتې دی ولې خاصه لاس پاتې دی سلاس سلاس یو دشي دوا دشي درې دې سالور ورچته سا دشي پینځو پینځو سپیک وو وتاو سا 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 پلاستلای شوای وونځه سا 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 بچای سا سا به وګور سا پینځه نه راپوتی پینځه سان والا وای نه کوم ته ماو د کورنل کې باندې نه کوم ته سانو ډیره زیاته ټول ډیره ته ژوند دی وای ژوند دی وای ټول غته داسې چې ګیپټاری ته نه ګټل کی کی بچا ا پرندې چې میچ نه وګټل آی گئی زماله بچا به سې تی کان شته ټول یله دل له چا ویلکم چا پرندې وګټل پرندې وګټل میچ نه چا وګټل والا بل څه شوې وی زړه له خلوص وکنه وا والا تر څو که یو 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 بل وکه کني زبم د صدر ته وکم حبيبي صاحب ټول څه خمن نه ژوند دي وای ګایز اوکي ادخل وان دې دا د نسټ په ټول نه منو او ازا اول تا دګ بو دکا وې ګم اخره پر دې داسې نیول وی وو د چه ډه کما دګ اغه ساتل به وو داسې د پسار پوس نیول وی دکا اغه هو ډېر ډاک ته و بچ شو ډېر ورته دا ورته وی دی ګاوې مې وای پنشمنت دا خاصه درې پنشمنت نو وای صدرې دویا مو بابا په سار ته لوي ریحان ته ورشو بچا درا ټکوي سوام خاطر دی مو بابا او بابا په سار ته تعالی کوم اوکي اوکي سلو سلو رام نه دریام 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 خو یو سم تا کلا کس را وته څوک دی انا شته ورسره سار دی لوندې په دې پولټه وی خزا اوکي دا پنشمنت مې هم خوخیږي وعليكم السلام پان خزا دستانو ډبل ټاپ خو کې پلیز دستانو نن ډبل ټاپ کم کمزور الحال فن افغان زما چین کړم والا نن ډبل ټاپ کم زه دې ورچا ډبل ټاپ خو کې دستانو پلیز ډبل ټاپ خو سبا چې گیزه مالې توا د د د د د هغه یو میشته بسین بیا چیرې ته تا زه به لای بنده ومه تو قران والا ته چی کې والا که بچې ما ساتې دېږي زبا چې خو وکم هته لای ما بنده وانس تر وکې سان نشتا د شه اندر وخت دی زه دا وخت مړه مړې ریحان وخت دی یک لیلا بچا کاش کې دلته وای خړلې مو په یوزې باندې نه متخوانر کې مړې میدان ته سټروم کسرا ولا نه ما کو کلیل ته ودا سن وای کلیل اس کینګ کلیل نن خپا دې کلیل بچا ما خپا کې گا دی با کلیل سه ناراحت اسیم ام شاء ما یان شوم غوالي خدای دې هو یو غام خو هغه خوان ور کوي یاسمین چې ته کې منو وسره کې پا ما ان شو دې ریحان یاسمین نسړای ما ان شو دې یاسمین بندې قران دوه تباو ولا دومره سخت خوان در کوي ظالمانه ولا دومره کروره جو کوي دو سخت سوره ته ونی وسړه بل در لري یو کس خو زمریانو دا ډبل خلاص کین چې دا پنځه وینونه تیر نه مات نه کی بس اندغه
اور سکور نشته. بچه ویس به کی پنیشمنت سای دو؟ سای دو. بالکل کاشته هوا کاشته سمرا کاشته کرایش بچیا. ولاری تا کمی. متای ولاری تا کمی. دیده دبل خلاش ول دیده دبل خلاش ول دیده دبل خلاش ول. رحمان مالگری واسه هوا کسونی اتولی دسر پلو. بری او کس دبل خلاص که پلیز. هو تاکسی بیا او کس دبل خلاص که خان. هو تاکسی تر دبل خلاص که پلیز. پنیشمنت که بزمارای ول سای دو. من نه هو تاکسی. اوه دو. یس. دو بچه پا خپل ابخانی چی شازون تا تکوام لاره بچه چی سمره زور در کی وی وهم ساره چی سمره زور در رحمانا چه ویتا به اوبا می نکه چی سمره زور در کی وی کنه چی سمره زور داری کنه چی سمره زور داری کمن سبخانا دات سایا ایسا دات وا روغلال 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 نای چی گتا انشالله سا دات گولا چو وی نگتی داغا سیدو سنایب نکه سیدو سنایب نکه You are like this. وران دچ گیفتارونو غوا کی توهین جاب ده خا گیفتارون توهین نه کړه کس کله خلک سره مجانجر زه تو وایم چې یو ار ویری سمال گایز ټول سبحان الله صدتا خو بچی رحمان اجړه خلص بچای وټه خګه سړای ویل دروي یی بچای جا رحمان گل کیا رحمان آس دے جار شو پوسی کنٹا پاتی دی دو مگر او تا دے کو پر ایران شاید یس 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 ماسا در تو ویل بچش ماسا در تو ویل او تا کام دا لورد دے لورد دا لورد دے لورد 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 دے لورد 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 مکمل دسی دسی ٹکٹر ویسرا داکتے دی کوئنس والا ام دا وست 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 دری ریحان تا دراب کلا ما پا زورا دیو خواه ترا کش کرون دورا میراش دل تراشا بچا نن شه گتلای خونده خونده ولا کوای دا گیم انشالله نشه گتای خدای پا پادر تر نیتر خونده خونده بچا خوند بچه او نه چه گتا که زم با خدای ورطه که دلی بچه های سم ورطه که دلی سم نه بچه بچه ایش دست ایلا که بابا نه کس پتا نه چه که بزن وی پوکی وکی پو شلو زاره ایور وڑا وی دتا ای کی نه نه شه که ولی شل زاره نه جاره بچه ایش که پا ادوانس که پنشمنت ویش لیش که ڈسکاون دیس رو کما نه پنشمنت خود تبی که نہ پا ایڈوانس کے پنشمنٹ وہ کیسا بچے گاگے گا ماں گاگے گا ماں سکور میں زیوتا ہے سکور دی زیوتا ہے وے سوری وے سوری وے سوری وے جس سکور میں زیوتا ہے وے سوری سوری وے جس سکور ماں بھی زتی دی وکڑا وے جس سوری وے سوری سوری وے رحمانہ دی تو میں وے او صدتا بیسٹ اپ 3 زونتا دی وکڑو نایمانم زونتا دی وکړو بیسټو ته مال زنه وګره کوم ځای کې دي مال زنه وګره مال زنه کوم ځای کې دي په بخای کې تر ځینته ولا په بخا دې تکي دا ولای توې دی وی دا غني ولا شي توهين وکي قسم په خدای کنه توهين وکي کزا ور هانم د وزر پس در نه راول کنه علین ته چې بیا څه ته وای وای لا ولا سوري بتوام لا ته ولا وای سوري وای دماغ د کورنه تکر دا سوري وای سوري ته چې تا کان زاري چې ونه نه منم نه سوري ګفتر نوم دي سادات رحمان دواړه ز پېژنم چوپ کا پېژنه به امنه منه پر رسمیات نه پېژنه زول تا دی وکړ دلا راوسا زه بالکل نه منم زه بالکل بل گیم پر کوم انا بس خلاص خبره مای بل کبا وای بیسټ اپ 3 دی یو دی وای زه دت صاحب نو مو خوسته دای رحمان نو مو خوسته دای مای مو کیپټرون توهین کا تا باشه او ته مو کیپټر توهین ولی وکړو کله به خو درګل تا په کونج کې پیو خو درګا ولا ټیکر ته دې باد راځوي ولا که بالکل ته سارا پورې سار ته راشه بیا کې نه دا غاز نه کې نه لونای دماغ د کور نه کې کله مې کړی دا نه نه ولا هم د اوس ګیم وکټا ګیم سم په خدای د په کول د سر روخلې د سر وای چې د خدای ته پر بزبې ګیبترون توهین نه کوم خو یې ته کار روغلو سوري نه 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 په کول بده سر کزوي په کول خو ما نه خور په دا کې مې نه نه ولا که بالکل یو منه ولا که بالکل الله دې تا پاکه خو کسل قسم دې ټیکر مو ته وشته چې ته مو دې پانه شي کړای خو دا غندې الله دې پرې هن و شور ما واه الله دې پرې اټیکر سوري اوکي نه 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 خاصه یې خاصه یې د سوي وایې جو
زه ورته کومنت قسم چا ټیکر دوه ژوند در تکیک دی کومنت کې به زمانم بس کیک دا ټیکر یای چې خلیل زه خزانه غبا کې کوم وای وای ته نه ته د لکای وشه ود شدا سه 15 جره بلکای وای بچی شه ای بچی دلته مونږ مونږ مړی ولا کا ولا چې یو می د یو پنشمن مې څه دې کړی نه دې دای په دومره غم کسان دې مړی دې رای سا د یو پنشمن دې غو سٹارټ کا ولا کوي ټیکر روغل دې اے نہ نہ کسان دے مڑے دے اوخر مسئلہ بولے کہ بھائی تو خدا دی دی اچھا میں تے سٹارٹ تھا گیم سٹارٹ تھا بچے ٹھیک ہے بولے کہ مائک خدا اٹے کرا ریحانہ و دے ویزا سی دے اوکے برو زادہ دے وین کینرا تن رنا ماٹے کرا مانے نہ برو ہاں وا فنشمنٹ نہ دے بس مائک ہوئے مڑے خرو بچا ہے خدائے مڑے خرو اے بچے اے بچے زاس داس بریخ بچے چھ لکا گو لکا اندو بچائیں اندو دے ہم کچھ مسلمان وا ریغان زوه وجب خبره دی واوري دا وجب په نیوزیلند کې ورا کم د سپیان په یو کورونا ټیسټ به کول ودس دلګا ما څنګه په ځنګ سره راوي کزام په خدای ریحان یلی په خدای ریحان دانه منه نه آی په خدای ریحان یلی وی بس په خدای یلی وی ریحان په خدای دی ریحان یلی وی خدای دی او شرمې ته لري کسان دې ته خراب یلی وی خپلشمن داغه دای چې ریحان مو مقصد وسه پړې درکوي خزا سیری درک زایب زبه ورکوم ریحان نه ته ته به درکوي اه مونې د ټوله ما مړې در نه پیو خړا خړلې دی وی دای به سفړې درکوي صدد جان الله به زړګاس ملاله تبي سه مو کیپټرونو نه رحمان د نه بصوري وای په تا وای وان ګیم او ویلکم او ما دې نوم هم نه دی اخیستلې که ما یې نوم اخیستلې وای افغان ګیمر کوم برو کومه نو ماخسته ای بیا وای زده سه وکم تو چې زای په جنم په یواب خو درګه خو مو خلی یلی چې زای په جنم خو باد نه دی ویته توهین ماکا توهین ماکا مو خو سب باد نه دی تلی سه ګیم دا دا خو ګیم دا هم خوان تی اخلي ګیمټر هم خوان تی اخلي وورورا سوري نه وای ګیمټرونو ته سوري خو ګیمټر هم خوان تی اخلي د دې خپل مرید چې کوم ځای کې خو مخ بدر نه دی ورته وي د تاسو ځنه چې اټیګر ته دی اول چی و یره سوري می توای به تا چې سوري خو زه مو ته کې غلطی خو دی وکم چې به سوري ورته ټیکر ته دی توهین وکړو ټیکر ته دی توهین وایه چې سوري ټیکر ته وایه چې سوري رحمان دې ته وایه چې سوري خاص سوري ټول دلته راشه زما خونی ته راشه ټول وته ته باشه په دخل کې دي نینی واخی کا دلته ته وایه چې منګاریا سوال دی سر باندې ګړي ته ځای قربان دې جواب پای جابر نو وایي بچا هورایا هورایا ویلکم هورایا هورایا یو جواب سپای جابر نو وایو ام دا یو مېسته به چېغه یو مېته ان شاء الله تعالی رحمانه صدته چې دبل کای سایدو دا یو باید په یو مليون وستره وړه وینر نه در پیځم قسم دې دلته دلته مخه درخ کس ناس دی کنه سمره دبل ده او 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 رحمان صدت جان او رحمانه ګولې تو خو ځه جار شم رحمان ګول نه هي امریکا به تو خولي بریخي امریکا په قران به تو خولي بریخي خوند عمر از لز دل 20 ورن دي خوند من صدا دي کې در څه و خوندې غزا هو ته خو رحمان خو کله څه سړای هم ده رحمان دې یو سي سي څرمن دوه سړی تا والا کای څه پر په بحث کې بند کړی وي ساده ته کله سړای ده ټول کله کس باندې دا خله ما وای دل مخ ته چې درې یلا بچ یلا بچ یلا بچ ډبل خلاص کې بچ ډبل سر ډبل خلاص کې بچ ورګه بچ ډبل خلاص کا زيبا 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 اوپن ډبل زيبا یلا زيبا زيبا نیمه وخت شاز دې دې ته وپن ډبل خان ټینګ ملګری ځل ور ځړی نه کام دی ملګری درې ځل ور ځړی نه او هتاک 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 یک ټیکر ټینګ ویری مچ ډبل کې کوشش وکای ډبل کې ملګری ډبل کې پنیشمنت درې جی با پنیشمنت دې ته دو ولا دې ټول ته ته یی سوري دې ټول ته وای ته سوري دې ټول ته تعالی توهین دې کړی دې ګپټرون دې توهین وکړ ټیک ټیک ویری مچ خله کې دې نیم وخه گا او جا کوی په دروې غیا اے چا یلې دې یک ټیکر لاله جار دې شم یک ټیکر لاله ټینګ ویری مچ ملګری په شلو زری ویته ورغړ وای دته ودی یار وخت دې نشته دا ستی کنه چې په دا زیر مس خدان نو واقع یو کې خوشی کی ته نه غواړم سنایپر سات دی وای کرور کې نه بس ته مېرا سکور بس دی زیبا ګولی ام دا نن دی ورځ دو پلیز زیبا ام دا نن دی ورځ دو ما مې پنچره واپدانم
زي واسه کې نیمه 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 روزه شما است درویغ یای درویغ یای درویغ نه درویغ او نه دی رښتیا رښتیا زی بادو ولا درویغ یای اکاسو نن تر ټټلو ته وچا ټیکر اکاونټ په پالو کې ټوله الحمد الله زره ته ورسې نو ته زوې ته یای زره پتی نه مې تا کې ګدای پالو کې پالو ملګر ټوله د سره پلو کوي ټیکر اته پلو کوي هوتا کا د سره پلو کوي سید صدت ګل رحمان ګل ټول د سره پلو کوي رحمان لا کچ لولو رحمان الته پرایویټ کې ته تناست کوم رحمان شه ا امریکای ولا صدقه ده على پنیشمنت پکا پنیشمنت پکا بوسا پنیشمنت شه ته غری ریحان کې بلګوت ته وخه کوم نه ریحان بوت اخ کلیلا داس وکا چو بدن تاریخ نه منه می وای ډیر خپل خبر وکي وړي کلی کې چرتا وي یو رغل یو مې داسې یو خپل بره همې کلیلا کله چې ګیره ډیر تکاله کوم چې نه داسې ډیر شم بچای چې خلا کې نه نه سه مام په غایا بچا کوئی دی ورته کا کوي اے وان وان سو نن ډیر نو سره کوم بس بس مړې وګورو تو باوې داس تا غپر لا په پورې تر کلان ته تا باشه چې څا تا کوم پنیشمنت که سم په دې کې څنګه لري پور دی وایما ته مو دې پکا مو دې د سر ته یلی وو دا خلک به خل دوال په تاو به تر تا جلب کیس دې نه کوم ته چې مو نه غکړه دا سلام بيجي سوي سي بچ دل سي ته را دې دې سي ته را مو کړه دا نماکه پریګ دې بچې دمره باس په بچې شې را ولا مو بیس نه تلک یو گیم دې پرم ستر جام وګا خالي یو گیم دې پر سبو دا بیس ته دا غبا جوکه ولا لایف پر خلای نو دا باندې کله منه واه ګرمي مو بوسا رئیس بوس لاړې ډوډۍ خره هو ولا بیچاره ډوډۍ نو خړې لتا سره ناسو دا پنیشمنت وستا کې کدای کې پنیشمنت نو واستې ها هغه و کې نو کې شې هغه دا دغه دا خلاصه ترکاری دا ډوډۍ دا والا دی وشرم او ټولې ونیس واسه په ټیک ټاک خلاص بده کی زی خوب کوي علامه چای دیوا خبره تا کمره حنا وی بچای دا سپې سوي دي خدا سوړه غ سره جوړ کړی نه لکه مافیا کې سیناسته افغان کې من کم جار مو شمرای سمانه بغه خلیل پنیشمنت دی دغه دا کنه ا یو رسی برخلی هغه ته بورځي پنکی ته ځان برازړوي او دویام بس دغه یو ته تا به دا سکه چې د 15 نه سار تا ډې اوکې دا ځای نه وایا ان ز په کې پر روغ لا کتنه مې دي پر یک دا یې کې پر روغ د ټولو دنیا دی رئیس وایا دا سه آیا ما ټولو دنیا دی پنیشمنت ما ته پنیشمنت وکړه چې د کیم می غته ور کړای او څنګه می کی بوستا هغه په مان دغه هغه کوم سفیر سل جین لاړ سی هغه پاسپورتونو وکاري او برابر یاره شې لته پاتې دا څه وکړه چې پنیشمنت کې هغه غل خلا ادا ځکه د سپا کې نوی جلکې نه منا کنه چوری کند کوچې سندرا ته سٹارټ کا اور اور پنیشمنت تیر سو نوې کور نوې جوان ګایز ټول ډبل ټیپ شیر د لای فل ډبل ټیپ خدا څه وکړه چې ول تا کې ته راي او ګډا کا ا داسې په د سار نه باندې څه اوکې وې زو وې غټه زو وای خو ولې بل پنیشمنت چا و مې غټلو تلاري لاس مې چې نه در نه غټل تل ناس ویل کا کونډه شزا هغه 1 2 1 ا بیسټ اپ 3 ما کتل اس نه صحیح ده یو تاو غټ یو دو غټ پنیشمنت مش صدر ته یای نه ته مخته مخته کید چپ خاموش بیا کسان د پایر در باندې شروع کوو دلته یای چې کا صدر پر سر بیا هغه کې چې یو ملیون بیا ځای دې د غټل په مودي خوی دغه پنیشمنت په تو دای شهیدو سوک ا دغه هغه به بیا راځي هغه به بیا راځي گیم ته
تا په ګیسټ کال کې باندې زه پنشمنت ورکوم او تا ټول دنیا دی راول ما کمنټ وځي ته امام بایر راک ترایس ترای بس یې کوي یار ما انسان انسان دی ملګری یو ځنه ورټا ما کمنټ ولې دو خو یو ورټ زړه د رحمان څه دنیا را نسوځي یار ابراهيم څنګه څه دنیا ته ټوک باندې تاندارګي لیډیز ګټه اے پاسکا پو پاسکا دے وربالی گی لیڈیز گفٹر پنا پری پای پی جاوے صحیح سوب در کے کدے چ دنیا دے بد کار دا لا گفٹر سره بد کمنٹ بد شکاری زی دی ویل یو دا اغه خرابی زی زیان ورته رسی ها دا وے دے پور دی دا خیر چ خپل اغه وی تو بیا تو صحیح دو یارا تو بیا تو بد شکاری زما په خیال بد شکاری دون سپیک زما په خیال سره بد شکاری رحمان ما په خیال سره بد ښکاری ولا زه شته یو ډونټ سپیک اوکے ویلکم ډبل ټیپ شیر د لایف هلال یا هلال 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 ډبل ټیپ شیر د لایف اے یو می ګټلای دی چې دا ګیم وګټم پنیشمن بو کې ثې دو اټیکر ویلکم اټیکر چر لړې اغه اغه کمنټ ورته وکوي خاطه ګفټر نه ده اصل لازم کای غور ته ویری ورته سی کمپنیشمنت کې صدر په سارا چوي نه دا ا زه درته غټم ما ویلی دو نو لکه بوز د توا کړو بوز دای د خدای په منځ کې مش ټول ځان ته کو مالدار خلک یو تم ځان ته وک ته بس خبره ده یار ای تاسو نو یار گیفتر وی پرایویټ کې کې ده چې گیفتر تام پیسې نه لا لا بچا دا ګم ضروري دی نه نه در پیګه دا سره کم گیفتینګ د دې مش ختمي زی نه دا بی ام دبليو ولته دای ک دلته دای دای د خدای غارت نه کی صحیح ده نه کی زی یار دیس نه کی زی یار گیفتر ده یار کې ده چې هغه غریب دیس یای چې کده می زو بیلما وی وو ګټه مده به خپاس رانه په خاطر اکاونټ پرایویټ کې اوس دوه وار دلته ټیکر وکو ایتاله پر غریب اکاونټ پرایویټ کړی وو اغه چې هغه گیفتر سو خو سره ځینی گیفتران دي نه خپه کوي یاره اپ دې مانه د څوک سیل گیفتینګ کوي بوز ډوډۍ خوري زدلته لازم لګې ګای سنایپ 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 نو دی نو گیفتر یاد دی بالا خو اوس گیفتر گیفت وکوي دی تاسو یو تا وګټلو یو ما وګټل تا چکسا پنیشمنت وکا دماغ د کونه کې ویل چې دا ویز ګوت پنیشمنت وکړ تا دماغ گیفتر لخوانه زه بخښنه غواړم زه خلاص ایزی پنیشمنت ودارې ګا یو تو غټل یو مو غټل یو گیفتر دا سره کم غټل دی گیفترون نه زه بخښنه غواړم نشته پرابلم نو نو دی غل خوانه تل ما بخښنه غواړم ځکه یو بد کمنټ وکول ا کمنټ شنو خو ما بغای د خپل خصوصیاتي ورې هنه تو تر به خپل مشکل ویني مخ د چا تر مشکل نشته یو کمنټ ګټا ور ګټا وی چې د څه درشم دا د مردوډ سنې نه دی دا بیا دنه که زو وځي تا ګوره که زو وځي تا په خلاف یو چیرته کمنټ وکم ډېر غلې شه د تان چې نه راغلې شه دونټ سپیک ای دو چې د څه در شان د مور دور سار نه دی داسې یو یو وستا بیا د نو کوګم خبر ته وی کنه کنه ما کنه سار په سار باندې لکه د دې سټیس ښکاری زی لکه د انګريزانو ا د انګريزانو هپی دی ور کې سار دی دای دانه من سار دی دای کې غولا کای خپل ګیفت دا نه من اساروی او تا یا د وی هغه خبره نسته چې بل دل د کار سو گیفت وکي د تاسو خپل چې ونه هغه کی غلشه دون سپیک وسه وګټه ایتا ګور ز بوس نه يم اول پنیشمنت اول پنیشمنت او پر سې باندې اے پر سې بر ازنګیزه دا وې د پکور دی دا وې د رحمان نو ستای رحمان سیدو پنیشمنت وکي بچا صحیح ده کنر به د خپل ایدای نه نشا چې خپل ایدای کې پنیشمنت نه دنه وکا سوکا تو د ټولي خپل دا خو بوس ایدای دو زکه د دانه منه کې شکاو ما په پردای خپل بنه ټینګ کې خپل زنه کې نه بوس خو سره ګټرو نه سره وی اته نه شم یلا نه مش غلط می چونه کو دی باندې یاره مو داخل کې تاسو را دی می چونه کو نه ده I am out host زدی باندې هوست يم نه دا یتی شای خاطر یو شای یو شای نستا یا خو بد ده سړای به خو بنه ده یار ده نه ده دا چې شای اغوست دي خدا چې شای اغوست دي زه به دینه پېزم دا اغوست دي چې شای ستار کړی دي چې شای دي دا خو یوای سوري ما ملاوه هغه کې مې پسار کړ بیا نه پېر شو
چې شمو میلاوه وا و دا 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 غنه دا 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 کی دې څه چې دا ملګری سره سره وخت نه ډبل کیږي غارق د بیچاره یار نه دا مصطفی ویلکم ویلکم ایوری ون څنګه څنګه پنیشمنت وکا ویلی وکا والے میچ مش غټلای دا ورسا بلی غټلای مش غټلای دا یو تا غټلای دا یو ما غټلای دا ورشالا کای غوګن دا داسې خجق کې دا غوګن نه منه سره څنګه له ورشا پنیشمنت وکا یار ورسا افغان ویلکم افغان سول خلیل ما خلق ستړي ورسا ولا بالکل ای ویلکم یو تو غټلای دا یو مو غټلای دا گیم کې په پاته لګیږي پینځو زارو نه چې کار وای نه مصطفی ته کېنه ته اوس پنځو زرو پنیشمنت کې سپړ بده ولا دریش په ودی سار ګرځي الله صحیح ده پنیشمنت پنځو زرو وتلای پرنتیک تاک تر وتلای دومره باړې باړې یا زبیر ویلکم صابر ویلکم ګایز ډبل ډبل یوز د ډبل یوز د ډبل یوز د ډبل یوز د ډبل والا غدا صابرانه کوي د پنیشمنت نه کوي دا غدا ولې نه کوي چې د 20 منټ وکړو تینه کې پنیشمنت شکل دي کاو پنیشمنت خو کسای چې تر جګ شوی یو بوس نه مو وغټلو یو د وغټلو د 20 دا ګم کې په پاتا لګیږي د سره کم زغ لې غره سي نه استم تم نه لیدلې دا 20 روغه ماړای د پړا لیټ می ټاک ان فور اوټ وین یو ګیټ د ټایم ان شاء الله وای نه تاسو ته ټول ډبل ټیپ شیر د لایف پنیشمنت دا غد نه دا پنکی باندې بزان راځړې سعیدو نه د مشکله ته به شي کې ته به دا څه کې چې بلغ به ته روخلې سعیدو نو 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 نه زه د افغان هوست يم زه بلو ټیک لرم زر کم شیان نسم کوم خلیل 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 سوري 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 دا څه به په بلغ نه دا د زین دو د ډاکټر دو پنیشمنت نه زه نسم کوم ناز ما یو ویډیو کلاړ سم برباد سم یار ناز ویریفای اکاونټ نه لرم یار تباب